Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear student. It's me Sajad, and you are watching my YouTube channel Nursing Nichi. نننی زموږ ټاپک دی esophageal cancer. esophageal کې موږ سره چې کوم abnormal growth and abnormal division of cell start شي، هلته کې موږ سره tumor formation وشي. دغه tumor formation چې کوم موږ سره کیږي دې ته ویل کیږي esophageal cancer. وس esophageal cancer تاسو سره په سلاید کې څور کړلی چې cancer of the esophagus، هغه کینسر چې موږ سره په esophagus کې وشي also known as esophageal cancer، نو هغې ته esophageal cancer ویل کیږي. as a malignant tumor، دا موږ سره یو malignant tumor that develop in the tissue of the esophagus، او دا موږ سره چې کوم tissue of the esophagus دی په هغې کې موږ سره develop کیږي. esophageal cancer typically arise from the inner lining of the esophagus. موږ سره چې کوم esophageal cancer دی دا موږ سره رایز کیږي د کوم ځای نه from the inner lining of the esophagus نه موږ سره چې دی هلته کې راشي. inner line of the esophagus کې موږ سره څه دي، موږ سره چې کوم sub mucosa and mucosa ده د هغه هلته نه موږ سره start شي and can spread to nearby tissues and organ. او موږ سره چې کله موږ سره په ټایم باندې دا diagnose نشو او موږ سره دا esophageal cancer develop کیږي، نو دا موږ سره کوم nearby organs چې کوم دي لکه موږ سره چې کوم ریسپایریټري ټریک تللی هلته کې موږ سره چې دی هغه ټیومر جوړولی شي، یا موږ سره نیر بای چې کم ارګنز دي نو په هغې کې موږ سره بیا چې دی سپریډ کېدی شي هغه ارګن ته. if not diagnosed and treat it in early stage، او که دا موږ سره فار ایگزامپل په ارلی سټیج کې موږ سره و په هغه ټایم کې موږ سره دا ډایګنوز نشو او د دې ټریټمنټ ونشو، دا موږ سره نیر بای کم موږ سره ارګن چې دی هغې ته سپریډ کېدی شي. There are two main type of esophageal cancer. موږ سره two main type دي، یو ته ویل کېږي adenocarcinoma، بل ته ویل کېږي squamous cells carcinoma. adenocarcinoma موږ سره په کوم ځای کې begins in glandular cell that lining the esophagus which produce and release mucus. It usually form the lower part of the esophagus near stomach and often caused by Barrett esophagus. موږ سره چې کوم adenocarcinoma ده دا موږ سره په lower part of the esophagus چې دی هلته کې موږ سره او سپیشلی موږ سره چې کوم mucus membrane چې کوم موږ سره mucus cells دي کوم موږ سره glandular cells کوم چې موږ سره mucus release کوي، نو په هغه cells کې موږ سره carcinoma چې دی هغه جوړ شي او هغه ځای کې چې کوم carcinoma کوم په the lower part of the esophagus کې چې جوړیږي دې ته adenocarcinoma ویل کېږي. بل موږ سره خبره دا کړله چې usually form in the lower part of the esophagus near the stomach and often caused by Barrett esophagus. Barrett esophagus موږ دا ویلو دا موږ سره چې کوم یو کنډیشن و چې کوم موږ سره د ګرد ډیزیز سره راتلو چې کله موږ سره ریفلیکس اف د ایسیډز کېږي esophagus ته، هلته کې موږ سره چې کوم لایننګ اف د سیل موږ سره لایننګ اف د esophagus چې دی نو هغه موږ سره پینک ان کلر او هغه موږ سره چینج شي ریډیش کلر ته، او موږ سره چې کوم نیچر اف د سیلز دی نو هغه موږ سره چې دی چینج کیږي، دغه کنډیشن ته Barrett esophagus ویل کېده. او په Barrett esophagus کې موږ دا خبره کړو چې it may be a cause for the carcinoma. نو دغه Barrett esophagus چې دی دا موږ سره کینسر چې دی کاز کېدی شي او هغه کم کینسر چې دی هغې ته adenocarcinoma ویل کېږي. Squamous cells carcinoma موږ سره په کوم ځای کې found in upper and middle section of the esophagus and risk factor is smoking and alcohol ingestion. دا موږ سره چې کوم squamous cells carcinoma دا موږ سره په squamous cells کې کېږي او دا موږ سره actually موږ سره چې کوم upper part of یا موږ سره middle section چې کوم موږ سره د esophagus دی په هغه ځای کې موږ سره موندل کېږي. risk factor چې د دې لپاره دي نو smoking دی او alcohol ingestion دی، کله موږ سره alcohol یو کس کې او smoking کوي نو دا د هغې لپاره ریسپیکټر وي. دې ډایګرام کې تاسو کتلی شئ چې دا موږ سره چې دی هغه ټیومر فارمیشن شوی دی، د هغې د وجې نه موږ سره بلاکیج اف د esophagus چې دی هغه چې دی نو شوی دی موږ سره اوس په دې ټایم کې موږ سره هغه ټیومر چې دی فارمیشن سټارټ شوی دی. بیا چې کله موږ سره دا ایډوانس کېږي نو دا بیا موږ سره دا هول چې څونه esophagus دی دا لاره موږ سره بندولی شي چې هغه بیا موږ سره ډیفیکلټي ان سالوینګ چې دی هغه راوستی شي. کازز ورکړل چې موږ سره سموکینګ د وجه نه کېدی شي، سموکینګ د وجه نه موږ سره چې د esophageal cancer کېدی شي، بل موږ سره هیوی الکوهول کنزمپشن یو کس کوي نو د هغې د وجه نه کېدی شي. chronic heartburn and acid reflux
کم کس ته چې مونږ چې ورته وایو معده سوځي صحیح شو او مونږ سره اسید ریفلیکس چې دی هغه کېږي بار بار کېږي کرونیکل کېږي نو هغه د وجې نه مونږ سره کېدی شي. بل مونږ سره که چاته ګیسټرو اسوفیګل ریفلیکس ډیزیز نو هغه د وجې نه مونږ سره بیرټ اسوفیګس کېږي نو د هغې د وجې نه کېدی شي. بیرټ اسوفیګس ا کنډیشن دیټ سم ټایم ډیولپ ان پیپل وذ ګټ ډیزیز. کومه خبره چې مونږ وکړه بیرټ اسوفیګس چې دی هغې د وجې نه مونږ سره کارسینوما کېدی شي. اکلیجیا د وجې نه مونږ سره کېدی شي چې مونږ سره ریئر ډیسارډر اف د مسل ان د لوور اسوفیګس دی چې په هغې کې مونږ سره کم موټیلیټي چې د هغه مونږ سره افیکټ کېږي د هغې د وجې نه هم مونږ سره کینسر چې دی هغه کېدی شي. مینیفیسټیشن یا موږ سره چې کوم ساين اینڈ سمپټم دي نو په ساين اینڈ سمپټمز کې ورکړل چې موږ سره پروګریسیو ډیسفیجیا به موږ سره ډیفیکلټي سوالینګ چې موږ سره پروګریسیو مطلب سلولی اینڈ ګریجولی به دا موږ سره چې دی ورو چې دی زیاتېږي اول چې دی موږ سره لږ خوراک به چې دی ته پای کې سوالینګ لږ کم شي بیا چې دی کم سخت خوراک چې هغه به ته نشي تېرولی بیا چې کم داسې نرم خوراک بیا چې دی ایون دو چې بیا ته واټر هم چې دی هغه نشي سالو کولی نو پروګریسیو ډیسفیجیا به کې بل په کې موږ سره هارسنس موږ سره چې کوم د وایس چې کوم پچ دی په دې کې موږ سره چینجز راځي ریګرګریشن اف فود به کې موږ سره فاول برید کم چې موږ هیرسټوسس کې ویلو چې دا موږ سره کوم بیډ سمیل فرام د ماوث چې دی هغه به کې پرزیسټنت کفینګ به کې موږ سره ډیزایر ټو خې به کې ډیسپلیجیا انیشلی وذ سالید اول کې موږ سره کوم ډیسپلیجیا راځي نو هغه به وذ سالید مطلب کوم موږ سره سخت خوراک چې هغه ډیفیکلټی وي په سوالینګ کې دین وذ سافټ فود دا چې موږ سره کوم سافټ فود دي نو پای سوالینګ کې موږ سره ډیفیکلټی اینڈ ایونچولی ایون وذ لیکویډز او تر دې پورې چې بیا موږ سره کوم لیکویډ دي نو هغه کې هم موږ سره د ډیسپلیجیا چې دا سٹارټ شي. لیټ اکرنس ا پین موږ سره پدې کې چې کم پین یي هغه موږ سره لیټ اکرنس دا هغه مطلب دا دی چې موږ سره پاول کې موږ سره پین نه یورس موږ سره چې د پین په قرار شروع کیږي سبسټرنل اپیګسټریک اور بیک موږ سره پینی وذ سولینګ چې کله خوراک کیږي او ویټ لاس به کې موږ سره کیږي دا موږ سره ساين اینڈ سمپټمز اف کوم موږ سره اسوفیګس کینسر چې دا غي ورکړي دي دا غي پس موږ سره ډایګنوستیک پروسیجر چې مطلب موږ به ډایګنوز کوو څنګه چې آیا موږ سره دا چې کوم ډیزیز راغل دی چې آیا دا موږ سره کم کینسر دی نو هغه په څه طریقې سره اولنې دی موږ سره بیرم سوالو with fluoroscopy may relieve a narrowed esophagus نو اولنې خبره دا ده چې موږ چې کوم بیرم سوال ورکو او ورسره چې د موږ سره فلوروسکوپي وکړو نو هغه موږ سره چې د سچلو کې هغه فلوروسکوپي مې ریویل ا نیروډ اسوفیګس نو هغه موږ سره کوم هغه نیروډ اسوفیګس چې موږ سره په اسانه سره چې خدای شي ډیفینیټیو ډایګنوز از میډ تھرو نو موږ سره چې کوم ډیفینیټیو ډایګنوز چې پاغي موږ باقاعده وګورو چې یاره موږ سره په اسوفیګس کې څه دي نو هغه موږ سره اسوفیګو ګیسټرو ډیوډونوسکوپي چې موږ سره کوم نه پای کې موږ په دې پروسیجر کې یا چې کوم موږ ایگزامینیشن کوو د اسوفیګس او سره د سټمک او د ډیوډینم دا غي سکوپي موږ کوو په دې پروسیجر کې د دې په ذریعہ سره موږ چې دا هغه ډایګنوز کولای شو. بایوپسي موږ د کم ټیشوز کم ځای کې چې موږ سره د ټیومر جوړ شو دی موږ بایوپسي راوخلو بایومارکر ټیسټ وکړو لاست کې چې موږ سره کوم ورکړل موږ سره سپونجي از ا نیو ډایګنوستیک ټیسټ بینګ انټروډیوسډ بای NHS چې موږ سره کوم نېشنل هیلث سرویسز سکاټلند والدي هغه یو نوې ډایګنوستیک ټیسټ چې هغه انټروډیوس کړل ټو آیډنټیفای امپورټنت اسوفیګل کنډیشن سچ از بیرټ اسوفیګس نو په دې کې موږ سره کوم اسوفیګل کنډیشن چې نو هغه موږ معلومونه شو چې آیا زموږ سره کوم اسوفیګل لاینینګ چې په دې کې څه چینجز خو نه دي راغلي آیا زموږ سیلز چې په دې کې څه مسله راغلي نو هغه موږ په اسانه سره ډایګنوز کولای شو. په دې پروسیجر کې موږ سره یو کیپسول ټایپ چې هغه پیشنټ لور کړی شي او هغه ته وایي چې دا ته سوالو کا او ورپسې چې د اوبوس کې نو دا چې کوم کورینګ دی نو هغه چې څنګه موږ سره اسوفیګس ته لاړ شي نو هغه د اوبوس کلو سره ډیزالو شي او یو سپنج ټایپ چې هغه موږ سره جوړ شي چې هغه بیا موږ د پیشنټ د اسوفیګس نه بهر راووسو بیا هغه موږ لیبارټری ټیسټ د هغې په ذریعه سره کوو نو د هغې نه موږ سره پته لګي نو چې یاره موږ سره څه چینجز په سیلز کې راغلي نو موږ ته د هغې پته لګي چې یاره موږ سره بیرټ اسوفیګس دی یا موږ سره اسوفیګس چې دی هغه نارمل دی.
میډیکل منیجمنت کې موږ سره اندوسکوپیک البرټیو تھراپي موږ چې کوم اندوسکوپیک البرټیو تھراپي ورکو نو هغه یا موږ سره فوټو ډاینامیک تھراپي یا ریډیو تھراپي البیشن یا موږ سره اندوسکوپیک میوکوسل ریسیکشن. نو په دې کې موږ سره دای چې موږ فوټو ډاینامیک تھراپي ورکو د څه لپاره چې موږ سره کم هغه سیل ابنارمل گروث یا د هغه ابنارمل ډیویژن سټارټ شي چې هغه موږ سره کم کی. بل موږ سره ریډیو فریکوینسي البیشن ورکو کم کې چې موږ سره هارت یا کولډ تھراپي ورته وایي. برنز او نارمل موږ سره چې کوم ابنارمل سیلز دي یوزینګ د ریډیو فریکوینسي انرژي د هغې په ذریعې سره موږ سره چې کوم ابنارمل سیلز دي هغه پې موږ سره چې دی ختموي. بل موږ سره فوټو ډاینامیک تھراپي یوز میډیکیشن ټو میک ډیمیج سیل سینسیټیو ټو لایټ. فوټو ډاینامیک تھراپي کې موږ سره میډیکیشن ورکړي چې کوم سره ډیمیج سیلز دي چې هغه موږ سره لایټ ته سینسیټیو کی which is then used to destroy them او بیا موږ سره چې کوم لایټ ته نو د هغې په ذریعې سره موږ هغه کم سیلز چې کوم موږ سره سینسیټیو شوي دي لایټ ته مخامخ شي نو هغه سیل موږ سره ډسټروی شي. اندوسکوپیک میوکوسل ریسیکشن انوالوز انجکشن اف سلاین سولوشن. موږ سره چې کوم اندوسکوپیک میوکوسل ریسیکشن کیږي کوم ځای چې موږ سره ټیومر جوړ شوی دی دای موږ غواړو چې موږ سره دغه ټیومر موږ لرو کو نو د هغې دپاره انجکشن ا سلاین سولوشن انډر د لایننګ اف د نارمل ابنارمل ټیشو چې دی هغه ابنارمل ټیشو لاندې موږ سره یو سلاین سولوشن چې دی هغه انجکټ کړی شي ټو فیسیلیټیټ اټس ریموول چې د هغې په ریموول کې چې دی نو موږ سره هیلپ وکړی شي. فیسیلیټیټیو کیر فار ایډوانس سټیجز موږ سره کا یو کس چې دی هغه چې کوم اسوفیګل کینسر دی هغه موږ سره ایډوانس سټیجز کینسر هم نو هغه ته به موږ فیلیټیو کیر ورکوو. مې انکلوډ نو په هغې کې موږ سره صحیح انټرنل موږ سره ایکسټرنل بیم ریډیشن به موږ ورکوو. کیموتھراپي esophageal dilation مولکو electrocoagulation. بل موږ سره فوټو ډاینامیک تھراپي د انسرشن اف ایکسپینډنٹ میټل سټنټس ټو ریلیو سیویر ډسپیجیا. نو دې کې موږ د ټول نه چې کوم زموږ کوشش دی چې موږ سره کوم ډسپیجیا راغله چې هغه مو ختم کړو نو د ډسپیجیا دپاره به موږ ریډیشن هم بیم ریډیشن به هم ورکوو کیموتھراپي به هم کوو یا که موږ سره ډایلیشن ضرورت دی د اسوفیګل ډایلیشن به کوو. دغه شان کې که موږ سره د سټنټ ضرورت چې موږ سره هغه اسوفیګس چې دی د هغې هغه نیرو موږ کولاو کوو نو سټنټ به کې به هم لګوو. سرجیکل منیجمنټ کې موږ سره چې کوم پروسیجر دی هغې ته اسوفیګیکټومي ورته ویلی کېږي ریموول اف سیکشن اف د اسوفیګس. کوم چې موږ سره افیکټډ پارټ دی کوم چې موږ سره ټیومر جوړ شوی دی د هغې ریموول به موږ کوو. with reconstruction using part of the stomach is occasionally performed but carried multiple potential complication. او په دې کې موږ سره چې کوم ریکنسټرکشن بیا کېږي نو هغه موږ سره یوزینګ ا پارټ اف د سټمک چې دی هغه موږ سره راواخلي او خو دا موږ سره چې دی از اوکیجنلی پرفارم دا موږ سره اوکیجنلی دغه شان کېږي بټ کیریز ملټیپل پوټینشیل کمپلیکیشن. خو د دې سره سره چې دی چې کله موږ سره موږ د سټمک پارټ راواخلو هغه موږ کنیکټ کوو نو د دې سره سره مختلف قسم کمپلیکیشن چې دی هغه هم راتلی شي. نو مینز چې موږ سره چې کوم سروایول ریټ نو هغه بیا سره موږ سره کمیږي. نرسنګ ډایګنوزس په نرسنګ ډایګنوسس کې اولنی ورکړل چې risk for infection related to impaired swallowing and compromised immune system as evidenced by presence of fever, increased white blood cell count, sign of respiratory infection. موږ سره risk for infection چې دی هغه موږ سره چې دی دا پیشنټ موږ سره risk for infection باندې دی ولې دی ځکه موږ سره swallowing صحیح طریقې سره نه کېږي زموږ سره immune system چې دی هغه compromise شوی دی موږ ته پته څه نه ولګي دا fever دی ورته white blood cell count یې شو دی respiratory sign of respiratory infection لکه موږ سره کفینګ یا موږ سره chest congestion چې دی هغه به کې موږ سره start شو دی نو دا دې نه موږ ته دا پته لګي چې دا کوم پیشنټ چې risk for infection دی. بل موږ سره deficient knowledge موږ سره به ولې به about the disease process, treatment option and self care measures as evidenced by موږ ته د سنه پته ولګي دا patient or family member express confusion or lack of understanding about disease. treatment option or self care instruction نو په ډایګنوز کې موږ وایو هم دا چې موږ سره یو پرابلم سټیټمنټ دا دی چې مسله څه ده نو په دې کې موږ سره دا دویم سټیټمنټ چې دی په دې کې دا دی چې مسله دا ده چې دته نالج نشته پراپر نالج د دې ډیزیز باره کې نشته
بیا موږ دې کې ګورو چې یاره موږ سره پته د څه نه ولګېده ریلیټ کوي. نو هغې نه موږ ته دا پته ولګېده چې کله موږ ټریټمنټ ورکوو یا موږ تپوس کوو نو موږ ته پراپر جواب نه میلاوېده. نو دا موږ سره یا او بیا په آخر کې موږ سره د هغې کریکټرسټک یا ایویډنس بای چې دی هغه به کې موږ ولیکو. نو دا موږ سره 3 پارټ اف د نرسنګ ډایګنوزي. نو دغه شان کې دا درې مې ورکړل چې ډسټرب باډي ایمیج موږ سره چې کوم باډي ایمیج دی هغه به ډسټرب شوی د څه سره ریلیټډ ټو چینج ان فزیکل اپیرنس اینڈ فزیکل ابیلیټیز ایز ایویډنس بای ایکسپریشن اف ډسسټسفیکشن اور ډسکمفورټ with change in body image, social withdrawal, low self esteem. چونکه کله چې موږ سره کینسرس پیشنټ نو هغه موږ سره چې کوم دی آیسولیټډ شي. بل دا دی چې موږ سره ویټ لاس کېږي نو د هغه کوم باډي ایمیج چې دی نو هغه کې موږ سره چینج کېږي. نو دې د وجې نه موږ سره ډسټرب باډي ایمیج چې دی نو هغه هم راځي. ریسک فار ریسپایریشن چې دی هغه به وي ځکه به وي چې موږ سره چې کوم سوالینګ دی په صحیح طریقې سره نه کېږي او موږ سره ریګرګیډیشن کېږي. نو دغه ریګرګیډیشن چې دی نو هغه موږ سره ریسک فار اسپایریشن چې دی هغه موجود دی. نو ریسک فار اسپایریشن د څه د وجې نه ریلیټډ ټو امپیر سوالینګ موږ سره کې سوالینګ چې دی هغه موږ سره امپیر دی اینډ ریفلیکس او موږ سره ریفلیکسز دی ایز ایویډنس بای موږ ته د څه نه پته ولګېده کپینګ او چوکینګ او هسټري اف اسپایریشن نمونیا یا ډسپنیا چې د هغې نه موږ ته پته ولګېده او دا موږ سره هغه ایویډنس و چې موږ ووایو چې یاره دته ریسک فار اسپایریشن چې دی هغه موجود دی. امپیر سوالینګ ریلیټډ ټو ټیومر ابسټرکشن لازمي خبره ده موږ سره چې کله موږ دا خبره کوو چې امپیر سوالینګ دی نو سوالینګ چونکه موږ سره ابسټرکشن راغلی د هغې د وجې نه دی یا موږ سره ریډیشن تھراپي یا موږ سره د ریډیشن تھراپي د وجې نه دی. as evidence by موږ ته د څه نه پته ولګېده difficulty swallowing موږ سره dysphagia وا cupping or choking during eating and drinking regurgitation ویټ لاس. نو دا موږ سره چې کوم نرسنګ ډایګنوز دی نو په نرسنګ ډایګنوز کې موږ سره کومه خبره چې موږ اوس دوباره بار دغه ریپیټیشن دی چې یاره موږ سره یو پرابلم سټیټمنټ بیا موږ سره چې دی د هغې کاز او بیا په آخر کې هغه کریکټرسټک د څه نه چې موږ ته پته لګي. Imbalanced nutrition less than body requirement related to dysphagia and treatment related side effect as evidenced by weight loss, increase oral intake, decrease oral intake, malnutrition, fatigue, altered taste sensation. نو موږ سره چې کوم نیوټریشن دی پای کې وایي امبیلنس راغلی less than body requirement به ځکه موږ سره صحیح طریقې سره خوراک نشي کولی. ویټ لاس موږ سره راغلی دی نو موږ ته پته لګي خوراک چې دی اورل انټیک کې کم دی مال نیوټریشن دی دردونه دی ورته موږ سره ټیسټ سنسیشن دا ختم شو دی. نو د دې د وجې نه موږ سره امبیلنس نیوټریشن راځي. Anxiety related to diagnosed treatment and prognosis as evidenced by restlessness, increased heart rate, nervousness, difficulty sleeping, verbal expression of worry or fear. Anxiety به ورته anxiety لازمي خبره ده چې کله موږ سره یو پیشنټ ته چې د هغه کینسر وشي نو هغه موږ سره anxious وي. Acute pain related to esophageal inflammation, acute pain به related to د څه د وجې نه موږ سره esophageal inflammation شو دی. ټیومر انویژن موږ سره چې دی هغه ټیومر چې دی هغه موږ سره انویج شوی دی موږ سره مطلب هغه ځای راګیر کړلی یا موږ سره سرجیکل انټرونشن شوی دی یا موږ سره د سرجیکل انټرونشن د وجې نه موږ سره acute pain راتلی شي. as evidenced by sharp or burning pain in the chest and upper abdomen, pain with swallowing or eating, pain at the surgical side. نو دا موږ سره چې دی هغه نرسنګ ډایګنوزز و چې په دې اسوفیګل کینسر باندې موږ جوړولی شو. د هغې پسې موږ سره دی نرسنګ انټرونشن. نرسنګ انټرونشن کې the intervention focuses on improving the patient nutritional and physical condition before surgical radiation therapy or chemotherapy. په نرسنګ انټرونشن کې موږ څه چل کوو چې کوم موږ پلانینګ کړلی فار ایگزامپل موږ نرسنګ ډایګنوز وکړو د نرسنګ ډایګنوز پسې موږ پلانینګ وکړو چې یاره دا پیشنټ په موږ سره within 2 hour 3 hour چې کوم موږ سره ډایګنوز جوړ شوی دی د دې ډایګنوز مطابق به د دغه پرابلم چې دی هغه به موږ سالو کوو. نو اولنی ورکړلی چې موږ سره د انټرونشن فوکسز آن موږ سره د پیشنټ په نیوټریشن او فزیکل کنډیشن باندې چې دی هغې باندې موږ سره فوکس موږ کوو چې هغه به موږ امپروو کوو بفور سرجري ریډیشن تھراپي یا موږ سره کیموتھراپي د دې سرجري یا د ریډیشن تھراپي یا د کیموتھراپي د هغې نه مخکې به موږ د هغه دغه نیوټریشنل سټیټس چې دی هغه موږ امپروو کوو.
high calories and high protein diet یو بل موږ سره چې کوم high calories کوم کې موږ سره چې انرژي سیوای او high protein diet چې دی هغه به ورته ورکوم and liquid or soft form موږ سره په liquid یا په soft form کې به ورکوم is provided to promote weight gain if patient can consume adequate food orally که موږ سره هغه کس چې دی سخت خوراک نشي کولی نو in the form of soft food یا موږ سره liquid semi liquid food چې موږ سره کوي هغه خوراک بوله موږ سیمی سالډ موږ سره چې کوم دی هغه سافت فود چې کوم دی هغه بوله ورکو د څه دپاره چې موږ سره هغه په پراپر طریقې سره هغه سوال وکړي او چې کوم نیوټریشنل ډیفیشنسي راغله چې هغه دغه پوره کړي if oral intake is not possible که موږ سره oral intake چې دی هغه نشي کولی نو parental موږ سره چې کوم intravenous or enteral موږ سره چې کوم tube feeding دی nutrition هغه به ورته موږ شروع کوو the patient nutritional status is monitored throughout the treatment process موږ سره چې کوم د patient nutritional status دی نو هغه به موږ throughout the treatment process چې دی هغه به موږ check کوو the patient is informed about the post operative equipment that will be used بل دا چې موږ سره پیشنټ چې دی هغه به موږ انفارم کوو د څه باره کې about the post operative equipment موږ سره چې کوم post operative equipment دی چې کوم به موږ یوز کوو such as closed chest drainage که کوم موږ سره closed chest drainage به موږ سره لګي بل به موږ سره gastro nasogastric suctioning به کیږي بل به موږ سره paternal fluid therapy کیږي بل موږ سره gastric intubation کیږي نو چې پیشنټ په دې باندې پوه وي چې زما سره به د سرجري نه بعد ما ته کم اکوپمنټس دي هغه به لګېدلي After recovering from anesthesia, the patient is placed in a low forward position and later and forward position to prevent reflex of gastric secretion. چې کله موږ سره انستیزیا نه پیشنټ چې هغه ریکور شي نو پیشنټ چې هغه موږ سره په لو پالر پوزیشن باندې بیا وروسته چې موږ سره په پالر پوزیشن د څه دپاره چې هغه ریفلکس اف gastric secretion چې هغه موږ سره ونه شي close observation is maintained for regurgitation dyspnea بل موږ سره and possibility of aspiration pneumonia نو موږ سره چې کوم complication راتلی شي یا موږ سره چې کوم فیکټرز داسې دي چې هغه موږ سره د کارسینوما د وجې نه اسوفیګل کارسینوما د وجې نه راتلی شي او افټر سرجري بیا موږ سره راتلی شي نو د هغه موږ کلوز ابزرویشن د هغې کوو لکه په هغې کې موږ سره ریګرګیډیشن دی ډیسپنیا ده پکې موږ سره او یا موږ سره اسپایریشن نمونیا ده نو دا موږ کلوز دی چې د ابزرو کوو The patient temperature is monitored to detect any elevation that may indicate aspiration or fluid seepage into the mediastinum موږ سره چې کوم ټمپریچر چې دی هغه موږ منیټر کوو چې کله موږ سره په دې کې څه الیویشن راشي نو هغه دا انډیکیټ کوي چې موږ سره څه اسپایریشن شو دی If jejunal grafting has been performed که موږ سره د جیوجنل د هغې نه موږ سره ګرافت راغوستل شوی the nurse check the graft visibility hourly for at least the first 12 hours نو موږ سره به نرس چک کوي هغه د ګرافت ویبیلیټي هره ګنټه کې چې موږ سره د 12 ګنټو پورې چې په هغې کې موږ سره څه چینجز خو نه راځي نو دا موږ سره ټول د که موږ سره اسوفیګل کینسر چې د هغې باره کې تاسو د اسوفیګل کینسر باره کې څه کوېسچن یا تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ انشاءالله دا جواب به تاسو ته ملاویږي نیکسټ ټاپک کې انشاءالله بیا ملاقات کیږي که چینل نه سبسکرایب کړی نو په لاست کې ځکه یم په اوله کې ټایم نه که نه وي سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ دعاګانو کې یاد ساتئ انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې بیا تاسو سره ملاقات کیږي السلام علیکم